Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Zahim sasukur bana Hira Hayat aur tasuguri the SEHAT ZERAY program padana program kita stool kutun kutawaim har kali aur da tamal ram chi rooh jor bai rata aur dirum baraki garmi bya sara shwa mawi at pashakal khatam shu badru khatam shwa september balak pakala rozi 15 september na bad rozi shpe lagi khush garmi bya lagawonde sewa shi wada dua kawe chi da موسم لغوندی نارمل شی گینی بیا بده ار پشکا لغا جامعی روزی و مونگ بچی کمده واغ روٹین کی واپس رسو خواه ده گرمی سر تڑلی خبری چی لکا مونگو گرو نو ده گرمی پا موسم کی مونگ ده اوبوس کل سیواوی لکا نارملی زخپل خبرو کم سهر نما دو بوتل اوبوس کلی دی بیا پا یخنه کی زمونگ ده اوبوس کل کم شی لکا کم نشی زم چی بلکل نوی چیتا که یاد شی نو مونگ یو گلاس اوبوس کو دو گلاس اوبوس کو نو زمونگ ده اوبوس کل بلکل نوی دی سرا بیا مونگ وید زمونگ ده سکن ولی خوشک تے زمونگ ده لپس شوند چی کمی دی دارا سی چو دی ہون دی شی دے سارا چی کم دے دا سکن دیری بیماری بیا رازی نو دا اوبوس کل چی سنگا اس دا غا روٹین دا گرمائی کی دے دا غا رنگی کوشش کوئی چی دا یخنے روٹین ہم دا اوبو چی سنگا گرمائی کی آغا رنگی پا یخنے کی ہم کئی اکثر زوی نما دا جینکی پخپل سکن مانے دیر زیاد خیال سا دی نو دی دا نرے پالک چی کلا یخنے کی راشی نو دی اوبو ہمز کی دی بانے ہمز خبر رکوم ڈاکٹر سا دا ہمز ماں مائنڈ کی گوڈ کویسچن رالو دی بانے ہم خبر رکو خو از پروگرام کی آوازی نیم مسرا ڈاکٹر حکیم نور سعید ہمیشہ پشانتی داغی صحت زیر پروگرام کے مونگ سر روی رازم رنبی داغی دا کلینک ایڈریس پا مخوران دے کے گما سپگمائی ہومیو کلینک نشترابہ ٹینکی چوک پشاور شہر کی داغی داغا رنبی کلینک چیرے پی خور کے دے دورز پیر منگل بدھ جمعرات جمعہ سہر نہو نوالا دا ماخامیش پاکو بجو پوری ناس تکوی اور ددی در رابطے نمبر پپٹا باندھے ہم دے خو چونکہ تاس تو بس لوگوں دے وڑان دے کم چی 0327148488 دے منی نمبر دے 0333148488 دی سرا ددی دوی منی کلینک چی کم پہ اسلام آباد کے دے نو داغی ایڈریس تر مخ وڑان دے کی گم سوگمائی ہومیو کلینک مری روڈ اسلام آباد 17 میلز بلکل نزدے دا ڈاکٹر اکبر نیازی ہسپتال سر دی دا کلینک تے اور دورز ہفتے دا اتوار دی التناس تکے ہاں دا سیدہ گران گتون کو چونکہ دیر زیادہ رشوی نو دا راتلو نمک کی ٹیلیفون ضروری کوئی زکا چی تاوستا کا نمبر ملاوی گی ہم نو تاوستا پا ٹیلیفون پا ذریبانی ملاوی گی نو کوشش کوئی چی کل ہم تاوستا ڈاکٹر سے کلینک ترازے اکثر دا سیوی ڈاکٹر سے پی خبر کیوی تا سو رازی اسلام آباد کلینک تا نو کنٹیکٹ ضروری دے تا سو با کنٹیکٹ خواہ مخواہ کوئی تر اوز پر دی فری میڈیکل کیمپ جاری دے دا پینزو میشت پوری با دا کیمپ جاری وی غالباً چی دا اگست میشت نا شروع شوی دے تر اوز پوری دا جاری دے نو دا دریس میشت با نور ہم جاری وی دی سر پا کلینک کی ڈاکٹر مانور ہم ناست کوی چی کم ایم بی بی ایس ڈاکٹر ہم دا ایم بی بی ایس ہم کردے اور ہومیوپیتھک ہم دے آغا زنانا چی کم خپل بیماری زنانے سر ڈسکس کئی آغی سر مشورہ کئی نو آغی ہم آئی سر خبری اتری کولی شی رازو گران گتون کو وقت بنا جائے کو چونکہ بلا شے کوئسچن استیما سر سوالو ندی را سدی کسی گیلی ہم دی آغا با ہم ختم ہو اور ڈاکٹر سیب ترمخ آوران دی کی وہ سلام دعا کو چی نند بیمارو پا حق لباندے ڈاکٹر سیب سوئی اسلام علیکم ڈاکٹر سیب سنگ ایتا سو جی علیکم سلام خور سنگ ایتا سو زی بلکل خیم تا سو خپل خیر الحمدللہ خیر ہفتہ پا خیر تیرا شو سر بلکل پا خیر تیرا شو او دادرے مورز جی گرمیم لکن آو جی زیم تیرا گرمی سر شوی دا نا بیا خودی ند سر نکی گی زکا چی حال پا شکل ہوا غلیر سخت او ہو یس او نو دا دیو جی پس دی که اللہ با سراز وی او دا سیوی ما چی کلائمیٹ چینج کی گی لکا زمونگا دنیا کی خلق بوٹی لگئی دلتا کی خلق بوٹی زائع کئی او بوٹی لگئی سوک نا نو دا غی سر ہم موسمون دا سی خرابی گی با هر حال سو رزی دی تی ایشو مغزیرات غالو دا غی جی جی نو پالک مونگا یادولو چی پالک لکا نرے پالک یا غٹ پالک دا دی خوٹکول دا دی دا پارا پکاری او دا دا لک پا احتیاط ہم خورل پکاری دا بی پی ام سیوا کئی دی که پولات سیوای دا دی وجی دا دا زلوم ریزان لنی خوا بی پی سیوا کئی او دا گردی کان سیوا کئی نو دا دی دا خوٹکول دا پارا لکا دا خوٹکول خوا مخا پکاری دا یو بتو یول پکاری ما سمر کتلی دی دا دی گونو والا چی کم ودون که پخی نو دی هم دینا دا بو باسی صحیح دا کور کې چې څوک صحیح پخلی کوي نو غم تې وباسي دغه شان تې د وریجو نه چې دا اوبه وباسي نو دا هم د دې نه دا مضر اثر ختمي دا ضروري وي ټیک شو چې یو بله خاص جی بالکل تاسو د اوبو په
حوالے سره ویلنو اوب دولس گلاس د دولس نه سوارلس په ګرمه کې ډیسپوزیبل گلاسونه کم چې 120 ملي دا په کاری او په جیمه کې زیات رونه خیند پښتنو ته ما خیال کړی دی چې دی اوب د روټې په دوران کې یو گلاس نیمه استعمال کړو د اغې نه پس بیا هر حیات خور بیا دی اوب نس کی نو دا په جیمه کې چې په وره کې وسیږي نو دی ل بیا په کار وی چې دی د شپګونه شپګ گلاس اوب اوس کې هغه صحیح ده په 24 غنټو کې او چې دا وره نه بغیر د پیښور مردان په شانتي اسي عام د یخنۍ والا زیوی چې په ګرمۍ کې ګرمي په یخنۍ کې مردان لکه یخ بیا زیات وی دو درجه نو دغه طبیع د اته گلاس په کاري سوق چې دا نس کې نو دی د ګردو مریضانی د دې د وجود نه خارخ په شانتي بيماري یا ډېری بيماري دا سیل کې ټایفاید یا سچ اغه جراثیم د نمړشي نو هغه بیا ځکه نه او زیده وجود نه چې لکه د دې او د اوبو لیول کمی دا شانتي په الټه وی د دې په نسبت سره بیا چیرې او کاواله چې او کاو په 24 غنټو کې کچا د دوه کپ نه سی واکړه نو دی بیا د امتیاز رک رک کې راځي بیا صحیح نه راځي صحیح شو نو هغه کم په کار وینو خلک زیات سکي او چې کنه اوبه زیات سکل په کار وینو هغه کم استعماله دمام نوٹ کری دی زه خو خیر الحمدلله شکر زه چې بالکل نس کم د بچپن نو نس کم او زما نوٹ کری دی دا سټوډنټس ته پاسي اوم چې ټکینی نو اوم چې نو سر خبر چې لکه سمه چې مونږه اغه ل پکا د چې مونږ کم مقدار کې سکرا عمر مونږه سیوا کری دی دی کې دن نشه ده خام د کونین شانته نو دا چې څومره څوک زیات کینو د سیمه شومان یا غړ باندې شته چې څوک دا ګنټه ګنټه پس کینو دا د انسان لږه ختمه نو دی بیا رنگونه زیړی او دی ته ډیر زیات نقصانات دي د چای فائدې هیڅ قسم نشته دی چای یو فائده ده د هر یو شی یو فائده می ده چای یو فائده ده چې دا تکان ختمه فټیګ ستړیواله پښتو کې وته وي چې د افیس کارو کې کله په پټی کې زمیدار کارو کې او دی کله بیا یو کپ چې اوس کې نه دی ارزي تور باندې دا ستړیواله ختمې دي نه علاوه د دې هیڅ قسمه فائدہ نشته دا په میده کې زخم پیدا کوي دا بواسیر پیدا کوي دا د ماشومان هغه بواسیر پیدا کوي چې ماشوم د مور په غېږ کې د بدرې کار وي دا هغه کان چې کله نه وي دا هغه غټه کلمه راوتل او هغه ته بواسیر پایل سپیل ڈاکٹر صاحب عمدی صاحب تڑل زما یو تاسو نه کوشچن دی زمونږ یو رور میسج کړی دی احمد زمان خان د سواد سره تعلق ساتي عمدا غه ماشوم د باویسیر دی د کلما را وتل شو وای چې بغیر اپریشن د دې سه علاج شته کنه اردو کې کانچ نه کلا نه وای پښتو کې کلما جی جی بغیر اپریشن کی دا سرجری کی دا کٹ کی او کله کله دا بیا لګ لند شي دا د چایانو سره کې واچي کوم ماشوم چې چې کا وضعیت اسکینو دا اغا کلمه ایکستند شي خپل حد نه اوګد شي کله چې بیا د سرجرو کټ شي دا بیا خپل حد نه کټ شي کوم شي بیا وته نوري بيماري په کبس کې صحیح شو جی جاپان سره تعلق ساری زمونږ حاجی جاوید رور عموري شهر دے آلت کے جی عموري مشهور شهر دے جی وای چی باویسی بیماری تو ڈاکٹر سے د ہوٹل خوراک نشم کو لے ددی علاج شتا بغیر اپریشن نہ بالکل باویسی علاوہ ہم د لکد سر د رسولی پوری د مہرو علاج د جوړونو علاج د پوزې غوخه ټانس زه دې ټولو په هومپاتیک کې بغیر اپریشن علاج وي چونکی دی په عمر کې د جاپان موري ما جاپانی د کول 2002-3 کې زما ټیچر جی لیزل نو مې او لیزل سن هغه هم جاپان کې هم دې خار کې نو هغه لکه دلته نه الټه میډیسن لیګل لګران دی جاپان میډیسن چینج دی بدل هومپاتیک هم جاپان کې شته لږ بدل نو دا غیره پاره چون کې دی پښتانه دی زموږ پروګرام ګوري نو دا غیره پاره دی له پکاري چې له پاکستان کې وی دا کاروباریان خلک دی زیره جی درې میاشتې تلته درې میاشتې تلته نو په هومپاتیک کې د دې ټول دوه درې میاشتې علاج وی چې ډیر زور شي نو څلور میاشتې علاج شي عمر د پاره بخښ خجی ٹھیک شو نذیر بخش فیصل آباد سے تعلق ساتھی ڈاکٹر سے وہ چی دواد میں 11 سال اوشو جی بے اولاد دے اسلام آباد کلینک تر اتل غواڑی بغیر مطلب ډیر علاج نه اوکل خو ٹھیک شوی نه دے خودی وچ مال ب جواب په اردو کې را کوي نو دا جواب بمونګ د دمینه پس ورکو اخلو ورکو ته هونه بریک ته زیمه مونږ سره یو سي
ویلکم بیک جی گن گتن کو نذیر بخش رو میسج کر فیصل آباد سے تعلق ساتھی یوزل بیا زغ کوسچن ریپیٹ کوم وئی چی دواد میں یول اسکال او شو بی اولادی د ورتا اسلام آباد کلینک تراتل غواڑی دیر علاج او کو خص فرق کرانلو ڈاکٹر سے وئی چی زخ پل راتل شم یوازی اس بھائی کے لیے آپ چاہیے سب سب بہن بھائیوں کے لیے یہی ایک ہی التجا ہے کہ میاں بیوی کو دونوں کو آنا چاہیے کیونکہ شادی کے 3 سال بعد جب بچے نہ ہو تو ان کو بانجھپن کہتے ہیں اور یہ ایک دوسرے سے بیمار ہو سکتے ہیں ان بھائی کا ایک سوال یہ بھی تھا اور اکثر لوگوں کا ہوتا ہے کہ سارے ٹیسٹ ٹھیک ہے جب سارے ٹیسٹ ٹھیک ہے تو سائنس یہی کہتے ہیں کہ اگر یہ گلاس اور یہ چائے ادھر پڑی ہے تو یہ کس طرح گر گئی کسی نے گرایا نہیں زلزلہ آیا نہیں تو یہ کس طرح گر گئے بغیر کوئی وجہ کے بغیر کوئی کسی نے اس کو دکھا دیا تو یہ کس طرح گر سکتے ہیں تو اس لیے اگر آپ نے آنا ہے تو آپ میاں بیوی دونوں نے آنا ہے کیونکہ 3 سال شادی کے 3 سال کے بعد کسی کے بچے اولاد نہ ہو نارمل تو یہ بانجھپن ہے اور بانجھپن کے لیے میاں بیوی دونوں کے لیے آنا ہوگا اور اس طرح نہیں ہو سکتا بعض ٹیسٹ جو ہیں وہ ڈاکٹر بھول جاتے ہیں بعض ٹیسٹ جو ہیں وہ کر کے نہ آپ کو کہہ رہے کہ یہ ٹھیک ہے اور وہ بارڈر لائن ہوتے ہیں تو کیونکہ بیوی کے لیے 17 سے زیادہ اور مرد کے لیے 1-2 ٹیسٹ ضروری ہوتا ہے جس کی وجہ سے ہم معلوم کر سکتے ہیں کہ یہ بانجھپن کا کیس ہے یا نہیں ہے اس کے علاوہ موٹاپا جو ہے وہ تو اس طرح بانجھپن میں اس کا وہ نہیں وہ کرتے شمار نہیں کرتے لیکن موٹاپے بیوی کی تھوڑی سی موٹاپا سے پیٹ پہ چربی زیادہ ہونے کی وجہ سے وہ یوٹرس پہ چربی تھوڑے سے آنے سے معمولی سے ایک فرق آنے سے پھر بچے نہیں ہوتے تو بہت وجوہات ہو سکتی ہے اس لیے کلینک آنا ہوگا اور میرا یہ سا جو ہے یہ میسج جو ہے آپ کے علاوہ دنیا کی اور بھی 85 ممالک میں یہ دیکھ رہے ہیں اسی لوگ جی بہت شکریہ دیس سارا زمون کا یہ بل خور میسج کرے فاطمہ علی پی خبر کچی بازار سا تعلق ساتھی وہی چی ڈاکٹر صاحب 17 سال عمر تلسیمیا وطا مائنر دا وہی ددیر پاس مستقل علاج تلسیمیا میں دن وادم نے وادم ان کی گی وہی بالکل دا خور چیزیں فاطمہ علی نم نے کچھ بازار فاطمہ علی جی دی خور نے علاوہ ٹول دنیا کی جدی وقت کے سو کو زمونگا شو گوری یا بات کی پر یوٹیوب باندے گوری تلسیمیا مائنر یو موزی بیماری دا چی دا جینیٹک ہم کی دیش یو نان جینیٹک ہم کی دیش چونکہ بعض نان جینیٹک دا سی خبری چھو اس پر ٹی واندے نشو ویلے اور ندی معشومی تو ویلے شو چھو سنگا نان جینیٹک ولے دا چھو دا جینیٹک ہم یو دا نان جینیٹک ہم وی دا مور پلار دا غلطیانو دا وجی ٹھیک شو جی نو مائنر تلسیمیا کی دیوا دا ذکر نشی کولے چھو مائنر کلے دیوا دا اوگی گا نانو دا آغی بچی بیا میجر تلسیمیا پیدا کی او بیا دا شپگو میاشتونا بعد آغا ما شمانو تا بلٹ پا کاری پا 2 میاشتو کی یو زل بیا 40-45 روزو کی یو زل بیا پا میاش کی یو زل آخیرہ کی چی دی 12 سال ترسی اکثر وفاتم شیتی دا دی بلٹ نا نمیلائی آخیرہ کی دا بیا شی دا 12 سال پا عمر کی ہر 12 روز پس بلٹ بلٹ چینج تخیجی و چینج کی نسو نا گرانا دا خبر بلکل دا بلٹ ٹرانس دیتا بلٹ ٹرانس نو دا بیا دیر زیادہ شی دا غوی نخی جوال وطن نو دا دیر پارا پا سین که خمونگا سن پا چند مینا و ریده چی آگی بیل پاس کلی وی سملی چی دا تلسیمیا و دا ایڈز و دا ایچ سی وی و دا ایچ بی ایس کسانو لنی پا کار چی دیو و دونو کی نو پا کزن میرج نا علاوه هم دی پا چی کلا واده کئی نو دیلا پا کار دی چرتا دا بل ماینر سر واده و نکی که دا ماینر تلسیمیا سی واده کنو دا دی بچی با دا غشانده شی دا دی علاج چه دی آغا بلکل چه دی علاج مونگا کو چون که مونگ دا کینسر علاج کو پا حکمت کنو دا دی وجه دا دی شزون مونگ علاج کو دا هم دا ٹائپ آف کینسر دی ٹھیک دا دی مونگ علاج کو لیو شد ماینر سر تلسیمیا خو علاج گرانمی آش پا گوو میاشتی محنت غواری او لک پا ریز غواری نو عمر دا پارا ماینر تلسیمیا ٹھیک دیشی جی زمونگا یورور میسج کردے محمد خان سواد سا تعلق ساتھی ڈاکٹر سے ویچی السر جراثیمی دی سر درد وی بوج وی گیس دے ور تک قبض ہمی دے اور ویچی وریچی نشم خوڑے سمرم میشتی با علاج وی دے دی دے اکثر چی چا تا اس شوی وی نو 5 روزو کی ہم ٹھیکی دے شیخو اکثر دا مسئلی چی سوک دا سی وی چا تا نو دا 2-3 کالو نا د 2-3 میاشتو نه وی نو د دې وجې کامن د دې زمه چې په کار یو میاشت 200 کې لا جوتي نو خو یو خو بعض اوقات د 15 کال نه
د میډیا السر د میډیا د تکلیف خدا سی چې دې سره د انسان ډیر زیات ډیسټرب بي بالکل هم داسې دا کیسه پکې وکړي خو لکه د دین علاوه نور کیسه پکې ډيري لکه په وکه د کیړي په شان आवाज د میډیا د السر علامات تلک سو خو یا بوج او چې چې د غس کې غ بوج او معده سو زیدل دوه پیالې چې اوس کې خېټه او سټوله پر سي دل غسل اک سات په راځي ما شوم چا تکار شي بیا وروسته صحیح وي لک سات لکار شي جی بیا وروسته وي پوه نه شوم دا گیس چې سر ته وي دا غي نه علاوه چې نو کال په کال کمزور کېدل او انسان د مرګ پورې د مرګ پورې انسان هر کال 450 ګرام یا نیم کیلو تاسو وګڼئ دا د مرګ پورې انسان سیوا کیږي د 25 سال نه بعد هر کال دا سیوا کیږي څوک چې په زیبان دی ولاړ دی تاسو دا 55 نو 55 65 نو 65 دا سینې شي کېږي دا د مرګ پورې چې انسان هر کال نیم کیلو یا 450 ګرام یو پوند چې دا سیوا کیږي څوک چې په زیو ولاړ یا څوک چې خکته زیورس پورز باندې نو دا د دې د میډي هل سروي دا السر نقصان ډیر زیات شته ځکه چې 95% د وجود کارکردگی کار هر څه چې دی هغه په معده باندې دی او چې 95% کې 95% دی هم پاتې کې 96% دی نو چې 96% چې دی نو انسان خراب وي نو پاتې به کې څه شي ایزم به پاتې نه شي بل دی چې څومره خوراک کوي د السر مریض نو دته ترقی نه ورکي د باندې نه لګي پرس کې دی دا ام جوس ډیر طاقتور دی دې دا استعمالې د ته طاقت نه ورکې کجوري جوس ډیر طاقتور دی دې ته طاقت نه ورکې جی نو چې دې ته دا شیزونه مایان دی خو دې ته طاقت نه ورکې نو چې دې ته دا شیزونه طاقت یې نه ورکې نو دې دا خوراک څنګه کوي د دې یو ساده مثال بزوره ما جی جی هغه کې دې شی باندې د خلک پوښي د میډي السر دا سی وی په دنیاي هغه کې به یو مثال ورکم لکه یو د یو جوسر دی کنه او هغه کې سو کېلو او پي واچی مل شیک جوړی کنه نو کېلا او پي پکې واچی یو چيني پکې چو بټن وخی او دا داسې را ماشين تاویږي خدا کېلا نه کرش کوي د کېلې نه جوس نو بزا کېلم د سی تاویږي پکې خو کرش کوي روشي کنه خراب شي هغه جوسر د کشان چې د چا د میډي السر رالو نو د کشان به دا کېلې د جوس څنګه دا نه وخی د سې د انسان چې دنه سزي غ نه وخی د دې میډي 4.5 انچ دا پلنه دا او وګده 7.5 انچ ته د دین نیم انچ حرکت ته د جوسس جوړي هر 2 غنټه پس په نن ټنوال باندې انسان چې خوراکو کې اندش په غنټو کې هم خاص می د بالغ د ماشوم چې لري غویا زر زر نو دا د شری دا نه هضم کې دي چې کله ګرمي روټي خوري د السر مریض نو ماخام یره ګرمه می لګي روټي خو اوس می وړنه کې زه ماخام بیا نه خورم ګرمي خوري نو ماخام نه اوس سر را پاسینو ناشته ته ځنه کې سکول کالج ته ځینم داشان ته رواني کنه نو دا انسان خو څه پسینجی یا په پانګیس یا په پېټرول نه دی یا په بوچا بدل کوي کنه دا انسان د پاره خوراک وي او د بالغ د پاره هر شپه غنټه پس خوراک وي د شوګر مریض د پاره هر 4 غنټه پس وي د ماشوم د پاره هر 3 غنټه پس وي دا خوراک چې دی دا سین نه کوي او دا پراپر نازمي او کانستیپیشن ریکاورز وي دو دورز پس سلورز پس خلق امتیاز ولازم کنه څومره ځل چې انسان خوراک کوي لکه ماشوم شپږ ځله خوراک کوي نو شپږ ځله غل بیا امتیاز غټی پکای او انسان بالغ شوی نو هغه درې ځله خوراک کوي نو درې ځله امتیاز کنه دغه شان دی یو ځل ځینو دا هبی چل کانستیپیشن دی عادت شوی کوه دی د دې ځان له ستاره قسمونه دی خیر یو ځل به ته په ډیټیل سره وایو ان شاء الله ٹھیک دی جی عمان سره تعلق سره زمونږ سید ولی رور وای چی د بونیر یما او د دې هم به ولادي د نه هکالو نه څه علاج تا ټول ټیسټونه مې ټیک دي نو دا شانتي لري کسان وې چې ما ټول ټیسټونه ټیک دي یا ټول ټیسټونه کړی نه جی جی او یا سپکی په بارډر لاین وی یا ستي پاتې شي نو بغیر د وژنه د سې سره بعد او کټ ټیسټونه ټول ټیک دي هنور دي سې وجه هم شته دي چې هغه په ټیسټ کې نه وي جی نو هغه وتا ته مونږ سه یو یو وجه د دې بیانو خو مایوسی نه ده پکاره بل عمر چې دي د دې خلکو نه ځای کیږي لکه یو د 11 سال له یو چې دا جون خو واپس بیا نه راځي او بیا چې په بوډاپا کې د دې کور والی داغي هم ټایم تیر شي ته بیا مونږ سنیاس و انګلیش کې منفاس وي هغه هیڅ دې نه دا ختم شي چې کله دا ختم شي او خزه 45 سال تور شي نه خو بیا بچی کیږي نه نو کدی بیا علاج ډیر ممکن نو هغه سره بیا د دې اولاد نشي کیږي ولا بل واده کوي ٹھیک شو جی دوبئی سرا زونگا رو تعلق ساتھی جاوید خان وی چی گیز بد ہضمی سا ٹوٹکا راتو خواہ سا دوائی راتو خواہ
آدھا سی دوی بوتو خیو چکم پا دوبائی کی پا آسان باندے ملاوی کی پچار جی کی ابھی زوبائی کی دیر دوبائی کی عام ملاوی نو یو خوبا دی دلول نا ٹوٹکو خیو چی کم دیر پا آسان باندے جوڑی گی ادرک چی وچ شی نو آگی تا سون وی اردو کی نو وچ ادرک لکا میدہ کی پا گرینڈر باندے یا اوٹا کئی زالد نو چی یو پیالی عمراغ کی نو یو یعنی میں پیالی عمر کی خوشی پہ کم مقدار باندې دا ادرک وی پا وزن باندې نو دومره وزن باندې دی سر شیعت ملاو کی دا دوانا ملاو کی دا دین دا چنے برابر گولے جوڑ کی بالغ انسان لدوا او نابالغ معشوم دا پارا یو گولے پا کاری دا بو سر او دا روٹے نا پینزہ منٹ پاس دا گوٹو بو سر پا کاری دا دی سر دا انسان ہس قسم گیز بد حضمی یا سنوی خود آغا خلقو چاہی دا میدی زخم اینو آغا خود دا گیس دوائی سر و بد حضمی دوائی سر دا گزارا کی دیشی خواغا نیشی ٹکی سو چی دی سر نیٹی کی گئی مطلب دا جبا دا میدی زخم وی دا این علاوہ آغا دا وینی بو تو خیو دا گیس کم چی پا شارجا کی پا یو ای کی پا فجیرا کی کلبا کی دا ټول علاقو کې خور کلبه کې چونګي زدال ته ډیر ګرځي دلم نه دی او جماعت یو یو ځای معلوم دی دال ته دا ملاویږي اجمان کې ملاوی الین کې ملاویږي نو هغه خلک چې د اغه د هم پېدک دوی ځان له دل راغستل غواړي او د اغه هارد برننګ یعنی د خلینا واخلا تر د می دی پوری دا سوزي د خوراک نه لای او د روټې نه پورن بعد سوزي د چه سر سوزي نو دغه خلکو د وی کاربویجو په 3x کې ګولای دي د جرمني هغه را واخلي هغې سره ښه کېږي د دې ساس کې هم شته د کاربوج هغه خلک چې هغې په خیټه کې داسې گیز ګرځي کوړار ورته محسوس کېږي د هغې او هغه خاص کر د دریو نه اتو بجو پورې د هغې د وی د لایکوپوډیم لایکوپوډیم په تیز طاقت کې د وی د سهار ماښام چې په نهره څوک استعمالوي نو دې سره ښه شيږي ډېره مننه جی ګران کتونکو ډېر سره اخلو یو ورکوټې غوندې بریک چېرته ځي موږ سره یو سئ ویلکم بیک جی ګران کتونکو د ګیز بد هضمي لحاظ سره ډاکټر صاحب خبرې کولې او سم میډیسن هم هغې شیر کول خو سبه کې جوړې پاتې دي ډاکټر صاحب تاسو هغه خبره کنټینیو جی بالکل او ما دوه دانې د ګیز یو یاد کې یو میټ ټوټکا یاد کړ جی جی دا غې نه علاوه کوم خلکو ته چې د روټین نه بعد ډرکار ورزي دا ډېر بد هم لګي او خاص کر په یو کې کې یورپ کې دا ډېر بد ګڼای شي چې په شاته روان ډرکا هم نو اسیم بد لگی زه خو هم چې بد لگی نه دغه خلکو د وی چې دا غین تم کرور ده سر زه چې دا دکار چې کم ده بار نو چې او شي خنه د انسان له غو نه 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 سي نه جی دا د روټمنس کې چې نه سي دا سي او اټ کې را شي وغره شي مطلب دا چې بس ته سټاپ کنه نور مخره خو داخله خو کله بیا مری سو اخلي ور پسې روسته کنه دا دغه د پاره را شي او بل دا چې دا بیماری ده چې دا بیا د روسته یا اټ کې بد باندې ولګي او چا باندې دا اټ کې انسان مرکول هم شي دا د بدري ورځ نه چا باندې خرابای سړی او دا شان دا ډرکار یو نه ایټ کی او دا هیچ کی تو اردو کی وای هیکا پوت انګلیش کی وای هیچ کی نو دا هیچ کی او دا دغه د وی چی دا د ډکار نو د دې د وی د انټم کروډ په چی طاقت تل کم ملایويږي خو ملایويږي جرمني کی ها او ریکویج کپ نه کی ملایويږي نو دغه دغه د وی چی هډیرا تیز ده خلا خو کنه پر اس کې دا په تیز طاقت کې ملاو شي او دا دا ماشوم لس لس او غټ بنده شل دې څه اس کې درې ټیمه په نهار استعمالې نو دا هم ټکی په مړو باندې هم استعمالول شي دا چې څوک روټین فون باندې استعمال کوي د طبيعت دا ډرکار یا دا هیڅ کې نه کیږي صحیح صحیح دین علاوه ځین خلک کمزوري وي د وینې په لحاظ سره د سترګو هاشم او د دې د اگیر سړي د په دې وجود کې دا سیګر ذکر یو ځکه چې پښتو کې وي بادي درد کله دلته او کله الته دی کله په سر باندې مې درد نو د دې خلکو الفلفا کیو د الفلفا د طاقت د وېده څو کې د په نهره باندې د جرمني 15 ساس کې او پاکستاني او شل ساس کې د ټم په نهر او بو کې سکینو دې سره د انسانو کې کیږي ډیر زیات ماشومان د پاره مخده وي صحیح او دې سره د کوم د حشیر غلی یعنی د چاپونه تور راغلی نو دا هم سره کیږي او دا گیس چې رقم دی یو زبل ځای کې بادي دردونه دا هم سره کیږي او سایډ افیکټ هم نشته ها نو د دین علاوه د گیس نورې د وینم د سشته دي چې لکه باس خلکو ته د بد هضمي بیا داسې او د وی پکاري چې لهول نه ټیکي او د روټې نه یو نیمه ګنټه بعد بیا دیته یو نیمه یا په باندې ګنټه بعد دیته مې د سوزې دل د روټې نه یو نیمه ګنټه بعد وته کی نو دا غي ارجنټ امنیټ د وی د پتی استاکت کی
چې دا په ماډه باندې پکاري او د جرمني لس نه والی 30 ساس کې پوری په دوه ګټو بو سه استعمال کې مده دي د بد هضمي ختم شي. یا دا سوزیدل دا ختم شي. ٹھیک شو جی. جی ګان غتون کو رازو چې کوم میسج شي وی ډاکټر سه د کلینیک په اډرس باندې نو هغه وړاندې کوم چې په مای هم یو کلینیک نشته را با ټینکای چوک پېښور شهر د دې د پیښور چې کوم اډرس ته سپګمای هم یو کلینیک نشتراباد ٹینکئی چوک پشاور شہر دورس پیر منگل بدھ جمعرات جمعہ سحر 9 بجو نوالی دش پیش پگ بجو پوری ناست کوی درابطے نمبر دے 0327148848 دے منی نمبر دے 0333148848 دس دے منی کلینک چکم اسلام آباد کے دے ناغس پگمئی ہومیو کلینک مری روڈ اسلام آباد 17 ملز بالکل نزد ڈاکٹر اکبر نیازی ہسپتال سر خوش آکی دے دا کلینک تے او دورز ہفتے اور اتوار حالتا ناست کئی ڈاکٹر صاحب کلینک تا چکل ہم اسلام آباد والے بھی یا دا پیخور والے بھی نو ضرور و تھرا رابطہ کوئی چی آئی پا پیخور کی بھی یا اسلام آباد کی بھی تو افسر با دغه ټینشن نی چې لکه ډاکټر صاحب په خبر کې تاسو اسلام آباد ته لاړ شئ نو آل تاسو پاسا به گئی نو ضرور کنټیکټ خامخا کوئ. دې سره ډاکټر مانور هم ناست کوي په کلینک کې فیمیل زنانا ډاکټر ده چې هغه زنانا کمی چې د زنانی سره خبرې کول غواړي مشوره کول غواړي نو هغه سره کولی شي. هومیوپیتک ډاکټر هم ده او ایلوپیتک سایډ ته هم تجربه شته. ڈاکٹر صاحب زخ پلا ہم دغا گورا ما ساسو پا سوشل میڈیا مانی ناسی پلیٹ فارم ساسو شتا چی کم مانی ساسو ویڈیوز دی دا یو ٹوٹکا تاسو شیئر کا یا یو خ خبرا میڈیسن حوالی سرا ٹک ٹاک مانی ہم ساسو آئی ڈی جی ٹک ٹاک بلکی ٹول سی چیزی نا ٹول ہم زمان پا نم باندی دی کاغا ٹک ٹاک تاو کا یوٹیوب آنی ہم شتا یوٹیوب دیو چی ہر سر ہم زمان پا دی نم بانشتی ٹک ٹاک خود تقریبا دا میاش نا کمو شو جی چیزو سسته معلوم ریگولر نو آغا یو دا دا گیس ٹوٹ کنو و دا چی کم مسوا او دا دوینو دا ما ورس شیر کنو آدیر تیزی سروانو بیا دا زمانگا گروپونه دی دا جرمنی دی دا انگلینڈ دی دا انڈیا دیر گروپونه دی جی کم چی دا دی دا بنگلدیش دی کم چی دا دی حکمت والا او دا دی هومپیتی گروپونه آغا ما پایی که مسی زیب زیبان دی شیر کنو میں جی سکی کنو ٹک ٹاک نہ بعد بیا لنک مال تک شیئر صحیح نہ غیو پکی دغه تو رسیدو 27 لاکھ نہ واوڑے په دې 15 ورځو کې 27 لاکھ نہ واوڑے صحیح سبا کې 2 لاکھ او سدا پاسه دې صحیح 2 لاکھ نہ 2 لاکھ خو پکی ډیر دی او 5 لاکھ سبا کې 20 لاکھ لکه 2 ملین تو رسیدې 20 لاکھ سو 15 لاکھ تو رسید یو نیم ملین تا صحیح خدا یو دمی پاکی کتا چی کم دا گی سو آغا و دا میدی سا تعلق کنو آغا پاکی 27 لاکھ راس کا ہاں سر سر ریسپونس پاکی راغل او سب خلکو تا دا غا مسلیش تا آو میسی جون پاکی کئی اوزا چی کلا بیا لگو تا شپی اوزگار شم نو زبیا چی کم جی چاس سوال کرین دا آگو لیو سر جواب مر کنو فیل حال خوا آغا دا خو سٹارٹ تیلا ور کی دی سیدی سی وخرا شي به ول جواب نه شو ور کولی دیر شي کنه جی جی نو دا شانتی دام شته دی بیا یوټیوب ډاکټر نور سعید یا ډاکټر حکیم نور سعید ونه باندې هغه مو سرچ کولی شي هغه شته دی هغه کې یاد فائدہ ده چې دا هر یو په دې کې باندې په ټیک ټاک کې او لکه دا سی خلق مزاق ته پرام استعمال خدا خدا پرام استعمال دی شي کنه نو یوټیوب کې مشته دی فیسبوک کې بیا پیج ته دی هغه هم ډیر مخکې تلې نو په یوټیوب او په فیسبوک کې او په ټیک ټاک په ټول کې دا هر یو ټاپک د بار خپل خپل جدا پروګرام دی نو چې کی سو کوس ګوري کوس بانچپن والا ګوري نو هغه ته پکې یو درې پروګرامونه ملاو شي او یو پروګرام له شل منټه صحیح شو نو هغه چې کله هغه وګوري نو مکمل مطمئن شي چې لږه ګوره دا مثلا کې دی شي دا مثلا کې دی شي خو شوګر والا خو نه هدي کې یو لس پروګرامونه دی کې داسې پروګرام شته په یوټیوب باندې زموږ چې شوګر به موږ بغیر میډیسن نه څنګه کنټرول کو ها دا چې کې دا سوال راغلو نو اوس په دا باندې ته وایي چې مان کې خدای هاو ټو کنټرول وداوت میډی شوګر وداوت لګې ان ډایبټیز وداوت میډیسن کنه هاو ټو کنټرول ډایبټیز وداوت میډیسن په دې نوم باندې دی بیا وسره په اردو کې مشته بیا پښتو کې بیا دا وینو نو مونږ پکېشته خلاص نو هغه کې دا سیدی چې دا کم بغیر دوی نه کنټرول کیږي نو دا ډیر اسان دی لکه څوک چې د اوخي پیس کی یو ګلاس ډیلی ها نو د شوګر ختمي ګورس ها
سو چې د پودینی چټنی خوري د به شوګر رس پروس ختمېږي نارمل کېږي سو چې خپېبل خپې سار ماخام بغیر جرابونه بغیر چپلونه په چمن کې په صخره خوره سره خوره بیسته بیا چمن بیا خیر دے کانیز ماربل ماربلی پوخ زمکی ای کی بانے گردے دل دے سر شگر ایک دم سو کمی گی چا تین سوی چار سوی نو سو رخ نو دا پا یو زل گرزی دو سر دونہ کمی گی سوک چی بیا دری ٹیما پا نهارا باندے واک کئی دو ٹیما آگی سر شگر کمی گی سوک چی دا وقت سالن خوری وقت دیکن خوری دی سر شگر رو مرد پارا ختمی گی سوک چی دا بیسن و دا پیاس پی کوری سعی خوری دی سر شگر رو مرد ختمی گی چا شگر چی دیر زیادی آگر دا بیسن نروٹی پخا کی پودینی چٹنی او دا وقت سالن سر خوری وقت دیکن خوری بغیر میڈیسن نہ ٹکے گی جی سوکھ چی جامن خوری نہ شوگر بغیر نو دا باندې کچا عملو کو نو خوب شي او بیا به دا مته وای چې څوک دا خو نه شوګر سیوا کوي نو لکه یو خو ټینشن ډیر زیات شوګر سیوا کوي دوی مریض ډیر زیات شوګر سیوا کوي دریم پزما کم دن نه سبزیانی کا غالو دی کچالو دی کچا پیاز دی کم مونږ پلی دی کنا کمولی د کاغذر د ندی او چکندر د ندی سره شوګر ډیر زیات سیوا کی او د مسنوی خوګو سره شوګر ډیر زیات ټیک شو دې ډیر مننه جویر یا خود به خبر سره تعلق ساتي ډاکټر سره وی چې د وینی کم ډیر زیات ته د سترګو د لاندې هلکی هم راغلی دی کلر هم خراب شوی دی سکریم دوی راتو خای سکریم دوی راتو خای وای جی ہاں دیگه خو کار ډیر دی کنا او بیا هم د سیبو کوچی کله چې د کومو خویندو وروڼو چې ماشومانو چې لږ مسئلې نو الفلفا شربت دی پاکستانی مسعود کپ نه یا بلې کپ نه استعمال ہے مسعود والا لکھ ہے او بیا په بارای کې چې دی نو بیا چونکی ګرانم دی یو لسونه خوش دی هغه بیا الفلفا شوا ویلی چې ډیر زیات تیز شربت دی څوک چې دغه په نهر باندې استعمال ہے پورس کې دوه درې ځله نو دې سره ډیره تیزی سره وینه جوړیږي او کله چې د چا وینه کمه شي دا خویندې اکثر دا کرسچنې ډېرې کوي که نه چې زما کلر خراب دی هلته خو وینه نو چې کله د چا وینه کمه وي نو کلر آټومیټیکلی د سپین نه تور شي ټیک ده که نه زیړ شي که نه نو چې کله تاسو د خپلې وینې خیال ساتئ تاسو د معدې خیال ساتئ نو داسې هیڅ قسمه به نه ستاسو او د اوبو خیال ساتئ اوبو سره سکین هر وخت کې ټیکي نو څوک اوبه سکینه د چا پوندې بیا چوي د چا مخ چوي د چا لاسونه چوي که نه د ډرینس توجه نو د دې بیا نور علاج نه یم ځکه اوبه علاج یې که څوک اوبه زیات سکي بس ټیک به شي ډیر مننه محمد زمان د کراچۍ صدر سره تعلق ساتي وی چې ډاکټر صاحب شوګر هم دی بلډ پریشر هم دی دوه کلونه کمزوري د ورته دي سره شوګر ټول عمر لا نارمل کې دی شي او د دې دوی برته څنګه رولې گئی ہاں چونکہ د کراچۍ سره تعلق ساتي نو دې کې اسلام آباد کلینک ته راتلل غواړي هم راتلی شي او که دی وایي چې موږ د دوی پارسل کنو دی ته دوی پارسل کیدی شي شوګر چونکه علاج یې آسان دی خو دی به دې لپاره به د شپې به فون کوي د نهو نه والا لس یولسو پورې دې فون کولی شي ډیټیل سره به خپل تفصیل ووایي بیا دې ته دوی پی پی کیدی شي ها سنبل د فیصل آباد سره تعلق ساتي ډاکټر صاحب وی چې یو لور می دا لس کال او شو د واده علاج ډیر کړی دی خو مایوسی د ورته اسلام آباد کلینک ته راتلل غواړم ډاکټر صاحب کدا کوشچن مونږ د زمين پس ٹھیک شو جی زمين آباد جی ګرانو کتن کو اخلو یو ور کوټه غونډه بریک ته تزیمه مونږ سره اوسئ ویلکم بیک جی ګرانو کتن کو سمبل خور میسج مونږ شامل کړي وو چې هغه میسج کړ یو لوري دا لس کار د وادو او شو علاج نه ډیر کل خو مایوسی د ورته ډاکټر سره وی چې اسلام آباد کلینک ته راتلل غواړم جی بالکل فیصل آباد یا لاور ولا چې اسلام آباد کلینک ته راځین او مخ کې چې مجرو کله نه و نو دا لارې ډېرې اوږدې وي اوس دوه نیمې ګینټو کې را رسی په عام پلین کوچ کې د لاهور نه کنه ټیک شو جی نو بالکل دی راتلی شي او بل دا خلک ټایم ضایع کوي لکه ګوره لس کال دی نه ضایع شو بالکل نو دی نه که لس کال مخکې د دی اولاد پیدا شوی وي لکه نهه کال مخکې نو ماشومان به څومره غټو دګ ډېر زیات احتیاط پکار وي او په وخت باندې علاج پکار هر یو کار په وخت پکار وي او داسې علاجونه داسې او دا خو ډېر په وخت پکار وي چې په وخت باندې دی ښه شي دا ځینې خلک د پیسو د وجې دا ځینې د ناراستیا او د او ډېر پکې دا وایي زه اوزګار نه یم نو بس دفتر ته ځم اوزګار نه یم نو
تو اسګار نه خدا دا چا باندې سره خرڅه خدا خو ته خپل خپل جون تبا کې او ضایع کې دا تیر ټایم خو واپس بیا نه راځي انسان بالکل هم دا سره راځي دی بالکل راځي چې سنبل خور او بلکې خزه خوندون لراتل په دی وکاري چې چون کې په لاسو کالو کې د یو لور دو بیا دا مسله ده نو دې ته عام طور باندې انفرٹیلیٹی وای خو چې کله بالکل بچی نه نو پرائمری وته وای پرائمری انفرٹیلیٹی او چې کله بیا یو ماشوم شوی نو مطلب دا چې دې مخ کې ټیک او بعد کې خراب شو نو سیکنډری انفرٹیلیٹی وته وای اوس په یوټیوب کې کدی زما ګوري نو ډاکټر نور سعید یوټیوب چینل کې لري وګوري نو یاره دې ته به کم از کم چې ډېر کم یو شپېته وجوهات پته پته ولګي چې د دې وجوهاتو د وجې د انسان بچی نه کې ٹھیک شو جی جدہ سعودی عربیہ سے تعلق خطی زمنگا سادیا خور ڈاکٹر سے وہی چیپ وقت کی بار بار درد راضی دجی سے ٹوٹکا سے دوائی راتو خائیں نو سادیا خور چیپ وقت کی بار بار درد راضی نو دیر پارا پا ہومیوپیتھی کی مولین ایئر ڈراپس بھی مولین دا وقت ساس کے دغه چې دی دا د مسعود کپنی دی او عام ملاویږي په ډېرو ملکونو کې 45 ملکونو کې ملاویږي نو دغلته جده کې به عام ملاو شي جده ډېره ښکلې علاقه ده ډېره غټه علاقه ده ډېر غټ ایرپورټ دی پکې جی گل زمین خان جی گل زمین خان د چارسدې رزړو سره تعلق ساتي ډاکټر صاحب وی چې د مار د لړم نه بچ کې دو در خطرناک انسان دوی راتو خیر چې استعمال وکړي نه دا خو خطرناک نه دی وی کنه دا مطلب دی چې دا مار تک زهر او جی بالکل او د لړم د پار سره پکاري نو ډیر خلک خودی نه مړ شو چې په وخت باندې ډاکټر ته ونه رسی پورا تفصیل بھی وہ ایون لگو دے سب بہت فائدہ مواخلی ما ہوری نمخ کی جدی تا خیال ہو چھے جدہ شدے دا جدہ شدے دا ابائی تا ہوئی او بی بی ہوا شدے دا جنت ندل تر آگا لے ونو ردی وجی دیتا جدہ ہوئی زمان خلی رخوا خدا جدہ لے رخ کلی علاقہ جی اس دیر لرا شو چھے دا مار او دا ہر قسم مار او دا لڑم او دا ڈمبر مچھے ہی نہیں دا چھے پا مار باندی کینی او دا وہ چھے او دی او چھے چھے نبیا ادم آزم دا د دې او د مخړی هغه دغه ته وای داسې جولا ته وای کنه یو خدا عام انکبوتی اداره به کې چوت وای دا چې جالي جوړی دا نه یو یو شریه داسې غټ وی کنه غټ وی غټ غټ خپې چې غټ غټ خپې غټي سواد کې ما کتلې ډېر زیات مخړی وته ورته کې وای نو پکې یو نوم یادې نو جی خبس غانا دا بوتا دی پا جبا کی بوتا مکڑی بوتا بس پردو کی وای جی جی او دا غا پتا نیز دا فختو کی وای سوای نو دا دی طول دا پار یو دا وی دا جی دا غی نم دا سیدران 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 دا سیو دا وی دا چی کلا مار لڑم دا غا مکڑی چی وطا وی اردو کی دا غا دا دمبر مچای دا چی سوکو خوڑلا او دی یو تیس ساز کی پو بو کی واچو یو دی مریض لچا ور کرنو دا غا مار زهر دا یو خوراک سامادی خو که پا غا ساتی کنه سمرا چی پا دی بانده دا تایم تیری گی نو دا باز ماران لکا بلیک من بابا یاد کو دی ونو تم دا سی خیجی دا سی کنه دا دی کینگ کوبرا سد کزن دی دا افریقین را غلی دی پاکستان تا دی ونو تا خیجی دا سی نو بلیک مامبا چی دی دا 15 منٹ کی سڑی وجنی او کوبرا مار چی دی دا انسان پا 2 گینٹو کی وجنی او دا زینی پا کی چی دی نو اسی دا چی کم چند خان او ملو خوری کن دا کلالی چو توی تا خواهر یاد کنی میرا ترا یاد شد کلالی چی دا دی کی زهر میر نی دینا بلکل میرے گئی او دا دی صرف دا خونو دا تک پراشی نور دا سکار مان نکی دا شان تی دیر لو دا سی عام حالت کی دل دا چی گم دیو لس کی زهری لی باقی طول سنوئی نو د دې لپاره چې ډرانج څوک یو ځل پاغه ساتو سکي نو ټیک شي دا کور کې د ایمرجنسي لپاره یې خودل پکاري سي ډران دا وایي ها بالکل جی ها دې کې بیا دا د مچي لپاره می دا ډمبر مچي او زما سي دا سي عادت ته اوس به تخپل وي مچي زل ډمبر مچي یا بلون دا سي پلاس دا سي واجنم بس سي دا می عادت شي نو هغه زل ډمبرم دا سي کوم نه یوره سي زوږي چې لم پاغه تختر به مورز
هغه چې کوم ځکه دلته کې ټاک راکو اځان سې غوخه غونته کې مړي ته ټیسټ د ټیسټ لیول باندې ته وړاندې کړو ما خو خو په ساده مړه کا هغه مې مړه کا خو لږ سات پس بالکل سم وو لګي پسړي بالکل ډیر زیات سویس کوي مچي یا سره مې سویس دا مکړی چې کوم ته وای کنه جولا بو ته یې سو د پښتو کې وای دا مکړی چې کوم دی نو دا غټ د سیده دی دغه کې ډیر سوا سایت ما کوي ته ډیر زیات نو دا چې سو کوچی چې د هغه ځینه بیا زیړې وبو زی لک سات بعد ټول زیات او پر سیګه هغه ډیر خراب نو د دې ټول چې د دوی چې هغه سی ډران دا او یو بل واقعا را یاد شو د وخت مخ کې زمونږ ال تمری روډ باندې جی جی یو لک موټر سایکل باندې تلو نو دا هلمټ خو دا هلمټ شو دا رومال صادر شو په اسلام کې دا ډیر ضروری دی نو د داخله د سیټ تلګواز غونټه کې به ونو ځین خلکو عادت داسې مرسکرې چلو نو ادا ډمبر مچې په کې ډایرکټ تللې داسې اوس دوه هفته مخکې خبره مری روډ باندې زمونږ دلته زمونږ د ازې چې 17 میل د بارکو چې ختم شینو بس 17 میل شروع شو پسې مری ټول پلازا ټیک شو جی زمونږ د ازې نو دا مچې دن نه تللې دا او چې دن نه تللې نو دلته ولا ټاکوار کړی دلته نو چونګې دا خو بیا سویلنګم پیدا کوي بیا ته څه خوړې سکیم نشي غریب درې ورځې داخلو هسپتال کې او بس مړ شو نو په هغه پاتې کې د دې د علاج ډیر تیز دی نو دا ځان سیاحت ساتي سبا دې بل څوک مړ نه شي دینه نو د دې او د دې لړم د دې ټولو سیډران دا وایي صحیح په پنجاب کې بیا دا پنجاب کې بیا دا خلک چې کله ګرځي نو دې خو زیات تر لنګ وي نو دې لنګ کې دلته چې دا غوټه ښکاري دا دې ځان سره الو ګرځي ته الو ګرځي د لړم د پاره کله چې لړم د پنجاب ولا خلک دای کنه نګور د ډیر خو غره ډیر خولي او ټوټ کړه جی نو چې کله لړم سو کوچ شي کنه نو دی د الونه د سیو فیس کټ کې نو دا پکې دی نو دا تور شي د الونه نه د لړم د هغه راکاږي داسې نو دا لک تور شي دا غزار کې بل پیس کټ کې پکې دی بل پکې دی په لک سات کې په صرف الو سره د لړم غزار ختم شي سونه خپل یو ټوټ کړه چې زبردست ځان سره یاد ساتل پکارې دي لاهور سره تعلق ساتي زمونږ مشرور بادشاه ډاکټر سه وی چې دا شپږو میاشتو نه انهیلر استعمالوم سا اغستو کې مسله د ورته صدوي ورته خای خج انهیلر چې کوم دی اغا خو په دمه کې استعمالیږي او په کالی کانسی کې استعمالیږي لکه دا صاحب باندې دوکې په کرونا کې استعمالې دبه ټګنا نو چون کې د دې بیا دا سوال وکي بلې شو کې دیو کې د دې کې دیو کې چې سیدا انهیلر اسې سوب نه استعمالې ولې د ماده د سمره کالو نه د ماده د کالی کان سیدا د مې بل قسم نه د نور دې سیدا غټوالي د وجې د سانس تکلیف ته مړ کې غوخه شوې د دې وجې تکلیف ته کورونا د داغې د وجې د انهیلر استعمالې دې د سده وجې انهیلر استعمالې نو انهیلر نه خیر دی واپس ولې دی شي انهیلر ارزي پمپینګ دی دوی دا چې د سانس نه لې کولای شي ها ګرانو کتون کوم سره وخت دل د کی کم دی نو چې کم سوالونه پات شو را روان پروګرام کې به هغه مونږ ډیسکس کو ډاکټر صاحب کتا سو سم میسج ور کول غواړي دی له وځ د کوم میسج ور کوم چې کوم ټوټ کی ار ستا ست خو د ځن سره نوٹ کوي جی او بیا روسته سي جنن نه چاته پوسو کو نو د 2022 ته پوسه نن کړو ها 2022 کې موټا پیو د ویتا سیا د کړو د غنو اعظم غلک کوتوی چې موږ ته سپاته دا ډاکټر ته صحیح دی چې په 2022 کې کوټی باندې پته نه کوم ټوټ کا یاد کړو یا کوم هغه یاد کړو صحیح 2022 ته موږ ساتي هر یو کار چې دی هغه په وخت پکاري او هر بيماري چې دی هغه سبات مې پرې دی ورنه بیا په بلا په سیزي په زرګونو په لکونو روپۍ باندې نه ځای کیږي چې یو وخت یې شو دا وخت واپس بیا نه راځي د دې وخت قدر وکي ډیر مې رباني جی थैंक यू सो मच जी ग्रांड को दिन को दखा वजमंग खबरवना और राखी इजाजत डबल प्रोग्राम पूरे दलवे अल्लाह पामान